الله تبارک وتعالی به فرمایي فلتدخلي من ای ابواب الجنه شاءت د جنت په دروازو کې چې د کومه دروازه خوښه ده په هغې دننه شه. یوه خاصه دروازه نه چې ته به د روژهدارو لپاره ځان له دروازه ده که نه، د هر چا لپاره ذاکرینو لپاره ځان له دروازه ده که نه، یوه دروازه ده. خو چې کومې ښځه کې دا څلور خبرې موجودې دي ته ټولې دروازې اته واړه دروازې د جنت کولو دي چې په کومه ستا خوښه یې په هغې باندې ځه. دا کومه ښځه یو پکې هغه چې د کومې ښځې نه څه رضا وي خاوند رضا وي، او په دې کې ما ووي مې کومه ښځه چې د رمضان مبارک روجې نیسي. څه شی؟ فرض روجې دي. نفلي روجه چې ښځه نیسي او خاوند یې په کور دی مسافر نه دی، نو که خاوند دې روجه ونیو او خاوند یې پرې خفه او روجه به ماتوي. او چې کله نفلي روجه نیسي خاوند ته به وایي ستا اجازت شته چې زه روجه ونیسم. که خاوند اجازت وکړو روجه دې ونیسي، که خاوند اجازت ونه کړو نفلي روجې به هسې نیسي، الټه ورته ګناه میلاویږي. نفلي روجه کې د خاوند اجازت دا شرط دی، او دا یاد وساتئ د ښځې نه به د قیامت په ورځ د ټول نه لومبی تپوس د خاوند کېږي. حدیث مبارک کې راځي اول ما تسأل عنه المرأة یوم القیامه عن صلاتها وعن بعلها. د ښځې نه د قیامت په ورځ لومبی په حقوق الله کې چې تپوس کېږي د مونځ به کېږي، او په حقوق العباد کې چې تمینو د خاوند متعلق به کېږي. یو ښځه راله نبي علیه الصلاة والسلام ته فرمایي وایي د الله پاکه پیغمبر په ما باندې د خاوند څه حق شته دی؟ په ما باندې د خاوند څه حق دی؟ نبي علیه الصلاة والسلام وفرمایل فانه جنتک و نارک، دا خاوند ستا جنت هم دی او جهنم دی هم دی. خاوند نه راځه او جنت ته به ځي، خاوند نه خفه او جهنم ته به ځي. نو یاد وساته ښځه، او حدیث مبارک کې راځي یاد وساته الله کمه به مړه لمبې یادو منو، کمه به د خپلې معاشرې خرابي یادو منو. زمونږ غمونو له راشه ښځو لوی مصیبت راښ کړی د غمونو نه. چېرته مړی وشي په لرې ځای کې د ښځو دا ډلې به چلیږي. او یقین وساته دا ښځې چې په لارې کومې ځي دوی چې کوم غیبت کوي که نه، یاره یقین وکړه که دوی په مړي اریاني او که دوی په دې وزر اریاني. یا بدونه ترجمه کوم مقدرځی پلوسی والا ژوند به یا ډېري یا به لږي، دا به په ورځ د قیامت تاسو ته پته وي. خلک وایي چې ایاک نعبدو، یا الله خاص تا ته به عبادت کوو، او بیا یې امیانو ته زړه کې ورچولی دی چې عبادت څه ته وایي؟ مانځه ته، روژې ته، حج ته، ذکر ته، همدې ته عبادت وایي. هسې په ایمان همدا دی که نه؟ هلکه جواب خورا کوي. بل څه شی تاسو ته ښودلی دی؟ هلکه دا عبادت نه دی. د دنیا کم مولا چې وایي چې همدې ته عبادت وایي ما دې پې پوهېږي. زه به شنې پاڼې په غاړه کې خوله کې ونیسم سرګړي، او داسې په دواړو لاسو به دا غوږونه ونیسم چې زما توبه ده، زه اوسه پورې نه وم پوهېږم. دی دې ماته صرف دا وښایي چې یعبدونه ایاک نعبدو معنا دا عبادت، او بیا عبادت مونځ، روژه، حج، زکات او دې ته عبادت وایي. بس چې دا یې دی ورته ثابته کړي زه به یې ورسره ومنم. زه تاسو ته د ایاک نعبدو معنا ښیم. اول د دوی والا د معنې درته غلطوالی ښیم. بني اسرائیل پېژنئ؟ موسی علیه السلام به هم پېژنئ که نه یې پېژنئ؟ تاسو خو بیا ډېر پېژنئ. خو خیر چې کومراټ ته چېرته یو سړی تللی و، بیا د کومراټ والا یو سړي نه یې پوښتنه وکړه کوهستاني نه چې محمد علیه السلام پېژنئ؟ هغه ورته سوچ کړی دی کړی چېرې چې زه تل نه لاندې اړو تللی نه یم، تل نه لاندې څوک نه پېژنم. هغه زړه کې چې محمد علیه السلام به چېرته تل نه لاندې څوک سړی وي. نو موسی علیه السلام نوم خو اورېدلی دی که؟ د موسی علیه السلام د قوم نوم و بني اسرائیل. بني اسرائیل د فرعون غلامان دا خو منې که نه؟ هلکه د بني اسرائیلو باندې به فرعون ظلم کول، خدمتونه یې ترېنه اخیستل، غواګانې به یې پلوشلې، پټي به ورباندې هغو به کول، مړه خو د دنیا چې کومې مزدورۍ وې دا به یې پرې کول. او چې کله موسی علیه السلام او هارون علیه السلام الله ورولېږل فرعون صاحب ته، غټ افسر د نن زماني افسران او د فرعون تقریبا ډېر فرق نشته، صرف دومره فرق دی چې هغه مصر کې و دا دلته نو تقریبا په موږ کې هغوی کې فرق مولا کې او فرعون کې، ملک کې او فرعون کې، افسر کې او فرعون کې، نن سبا فرق نشته. موږ ټول د رسول الله باندې معاف وی چې دا دوه کسان موږ اوس دوکه کوي وقومهما لنا عابدین. شته آیت که نشته؟ وقومهما لنا عابدین. دا موږ ته وایي چې الله ومنئ حالانکې قوم یې موږ ته عبادت کوي. بقول ستاسو تاسو وایئ چې د عبادت معنی ده عبادت. نصیب ایمان ووایه موسی علیه السلام قوم فرعون ته لمونځ کول
جواب صحیح راکوي ټول راکوي شک باندې کوي موږ وته کول سجده وته لګول رکوع وته کول طواف په کول داغه په نوم قرباني کول داغه ذکر کول دا قران درو غلي وي العياذ بالله دا قران غلط خبره وکړه وقومهما لنا عابدين چې د دوی قوم موږ د عبادت کوي او تاسو یې چې نه او موږ نه کولو روزه نه کوله حج وته نه کولو هغه نه تاویدل نه داغه په نوم قرباني نه کوله داغه ذکر نه کولو هغه د رکوع نه کوله دا څه نه کوي نو قران خطاو نه وقومهما لنا عابدين بل ځکه موسی عليه السلام شروع دا خو ته وایي چې فرعون ویلي دي چې دروغ ویلي العياذ بالله موسی عليه السلام یو ځای کې فرعون ته وایي چې دا احسان دی چې ته په موږ باندې دا احسان زباده ان عبدت بني اسرائيل تا بني اسرائيل خپل بندگان جوړ کړیو نو ستاسو خیال دی بني اسرائيل د فرعون بندگی کوله مونږ وته کولو الګ الګ ځان نو ویښه لاسونه پورته کې چې زه ویښه څوک ویښه لاس پورته زما په خبرو په یوه خو کنه زمو په یو غواړم زمو وړل نه غواړم زګ ملانه مرکز سره ځو نو نو لیکو دې نشته بس نو ته ځانته ما چې بالکل وانه چې بالکل چوان زمون جماعت د اسلام په اسلام کې نوم لیکل دی زمون ملګری خپل خدي او بچای ته چې نفقه ګټي زمون ملګری بالکل چې چنده وانه چې زه دې چاته غلام کوم نه زه دې بادشاہ کوم چې دا څو چت سر دی چې چاته سره کوي وسراشا موسی علیہ السلام وی ان عبدت بني اسرائيل فرعون وی وقومهما لنا عابدين اياك نعبد او دې کې الله فرمایي چې ويعبدون من دون الله اوس به معنا راوځي دا خو معنی کنه چې د عبادت معنا د فرعون مبارک یو غلطه ده کنه غلطه د بني اسرائيل او د موسی علیہ السلام مو د موسی علیہ السلام پلار ولې فرعون د سجدې لګولې بیا عبدت بني اسرائيل سمانه ده اور عبدا يعبد عبدا غلام دوي بن عبد څه ته وي عبد څه ته وي غلام ته وي دا خو معنی کنه عبد څه ته وي او غلام د اخا عبادت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم غلامان کړو جواب راک د رسول الله صلی الله علیه وسلم غلامان کنه زید رسول الله غلامو رسول الله ته سجده لګول مګنی کی چې غلام هم سجدي کول ولا تا عبدا يعبد عبدا وعبادة عبد دا درې ټکی نه چې کومه ماده جوړیږي دې ته ویل کېږي غلام جوړېدل محکوم جوړېدل څوک چې د چا غلام وي هغه ته سجده نه لګوي بلکې هغه دغه حکم مني څه شي کوي هلکه دې په ګورګيري ولا ملګری څه شي کوي حکم مني دا پیغمبر علیه السلام یا د خلکو چې غلامان وو غلام ځکه غلام وي چې د آقا حکم مني او بني اسرائيل ته ځکه الله وایي فرعون د بقول چې فرعون وایي وقومهما لنا عابدون قوم زمنګ خبر مني قوم زمنګ محکوم ده من حکم کوو د قوم مني او دې ماته وایي چې خدای را سره ومنه قوم زما غلام ده محکوم ده او موسی عليه السلام هم ورته وایي ان عبدت بني اسرائيل تا بني اسرائيل محکوم کړي نو عبادت او عبادت محکومیت ته وایي ایاک نعبد یا الله صرف ستا محکومیت به منو یعنی حکم به چا منو ایاک نعبد صرف ستا حکم به منو صرف ستا محکومیت به منو حاکم به متوي محکوم به منګو